جی زما نوم فیاض احمد دے، د پلار نوم میرزا خان دے، د شیخان وړی بن اوسیدون کې یم. د 2009 نوال 2017 پورې جی ما سعودی عرب کې د منشیاتو کار کړی دی. جی بیا کوم خراب تاوانین شو او هغې مونږ ګیر شو دا نرالم پاکستان ته. جی بیا دلته مکرم غټ سمګلر دی، هغه سره ومه هغوی به جی دې ځنه پوډر چرس دا سعودی عرب ته یا نورو ملکونو ته پارسل کول. دا او چې کله مکرم شو جی ما د خپلې ښځې په نوم او د مور په نوم سیمونه رسېدي په خپل نوم باندې جی ما هغه د ورکړو ښه تعلق مو سره و. بیا مې هغه سره تعلق خراب شو. جی بیا ما هغه د پولیسو افسرانو په نوم باندې د هغه نه 5 لاکه روپۍ غوښتي. جی دې کې د پولیسو افسرانو څه شاملیت نشته دی او نه پولیس دې نه خبر دي. دا ما پخپله خپل سر باندې کړو جی، او غلطي مې کړې وه. آئندہ لپاره به داسې غلطي نه کوم. زه ټول محکمې بدنامي پې کېږي جی په دې باندې. زه د ټولو محکمې د محکمې نه معافي غواړم جی، بھی ما بدنام کر جی. اور زو ڈیر گنہگار بلا کہ خبر باندھ جی چھ پولیس ہو پنم باندھی پیسے مختی افسران پنم باندھی دیکھی تو محکم پولیس افسران اس سے کردار نشتہ دے انہیں ابھی دے دینا خبر دی ماں پخ پر سر کڑی دی زد دے ماں پہ بانوں جی.